سلام ګرانو لیدونکو د نن ورځې څو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. زه مینه افغان یم له مینه یوټیوب چینل څخه. پاسپورت ریاست وایي تیر کال افغانستان کې 1500 زره پاسپورتونه ویشل شوي. د پاسپورت ریاست وایي چې په 1400 هجري لمریز کال کې په ټول هیواد کې څه باندې 1500 زره پاسپورتونه ویشل شوي دي. د پاسپورت عمومي ریاست ویان نور الله پتمن وایي چې د پاسپورت د ویش بهیر په عادي ډول جریان لري او هره ورځ 10 زره پاسپورتونه ویشل کیږي. پتمن زیاتوي چې د پاسپورتونو د ویش لړۍ په شفاف ډول روانه ده او تیر کال تر 200 ډیر کمیشنکاران او جالکاران عدلي او قضایي ارګانونو ته ورپېژندل شوي دي. خو د پاسپورت ځینې غوښتونکي نیوکه کوي او وایي چې د پاسپورت د ویش بهیر په بدسوالي سره مخ ته ځي او له میاشتو راهیسې درېدلی دی. د پاسپورت عمومي ریاست د اطلاعاتو پر بنسټ په تیر کال کې د پاسپورتونو د ویش له درکه څه باندې 15 میلیارد افغانۍ عواید راټول شوي دي. ایران سره پولې ته څیرمه 4 پاکستاني پوځیان وژل شوي. د پاکستان پوځ ویلي 4 پوځیان له ایران سره پولې ته څیرمه په برید کې وژل شوي دي. د پاکستان د پوځ د عامه اړیکو ادارې ISPR په یو بیان کې تایید کړی ده چې د اپریل په لومړۍ نیټه شنبه د ترهګرو یوې ډلې چې د ایران له لوري فعالیت کوي پولې ته څیرمه د کیټ ځلې سره د پاکستان په امنیتي ځواکونو برید کړی. د پاکستان پوځ ویلي چې د ترهګرو پر ضد د اغیزمن اقدام او په راتلونکي کې د داسې پیښو د مخنیوي لپاره له ایراني لوري سره اړین تماسونه نیول شوي دي. ایران لا په دې اړه څه نه دی ویلي. هیله دې نه وي چې ولسمشر غني د پیښور برید وروسته ویلي و که چیرې پاکستان د ترهګرو سره په خپلو اړیکو غور ونه کړي نو د یاد هیواد حالت به لا خراب شي. د یادونې وړ ده چې روان کال د جنوري په میاشت کې هم د بلوچستان په پنجګور ضلع کې د پاکستان او ایران پولې په اوږدو کې د ترهګرو په برید کې 4 امنیتي سرتیري وژل شوي وو. ایران د هلمند سیند اوبو کې خپل حق یو مهم لومړیتوب ګڼي. د ایران د چاپیریال ساتنې ادارې مشر علي سلاجقه ویلي د هلمند سیند اوبو کې د ایران د حق ترلاسه کول د روان کال لپاره د دې ادارې یو مهم لومړیتوب دی او په همدې لړ کې به په نږدې راتلونکي افغانستان ته سفر وکړي. نوموړي داسې مهال دا څرګندونې کوي چې د افغانستان په سویلي ولایت نیمروز کې ځایي اوسیدونکو ویلي د کمال خان بند اوبه د څو ساعتونو لپاره د ایران پر لور خوشې شوي وي خو ځای یې ردوي. دوی وایي یوازې د شاوخوا ځمکو د خړوبولو لپاره یې اوبه خوشې کړي دي. د ایران د چاپیریال ساتنې ادارې مشر علي سلاجقه ویلي ایراني چارواکو د هلمند سیند کې د ایران د برخې ترلاسه کولو لپاره هلې ځلې کوي. د ایران ایسنا خبري اژانس ته ویلي د بهرنیو چارو وزارت لخوا له طالب چارواکو سره د همغږۍ په رڼا کې غواړي هر څومره ژر چې کېدای شي افغانستان ته سفر وکړي. هغه د کومې نیټې یادونه نه ده کړې خو وایي د سفر ته شرایط په چمتو کېدو دي. که نوموړی افغانستان ته سفر وکړي نو له یوه کال په کمه موده کې به دا دویم ځل وي چې لوړپوړی ایراني چارواکي د هلمند سیند اوبو په اړه له طالبانو چارواکو سره د لیدنې لپاره کابل ته سفر کوي. پوتین وایي افغانستان سره مرسته په اروپا او اسیا کې سوله تضمینوي. د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین لخوا تېره جمعه د دې هیواد د بهرنۍ تګلارې بدلون فرمان تصویب شو چې پکې ویل شوي د یو خپلواک او سوله ییز هیواد په توګه د افغانستان په جوړولو کې مرسته کولی شي چې په اروپا او اسیا کې سوله او ثبات تامین کړي. د روسیې د بهرنۍ تګلارې تعدیل شوی چوکاټ د جمعې په ورځ د ولادیمیر پوتین لخوا تصویب شو او د همدې چوکاټ له مخې کرملین په اروپا اسیا کې د خوندي چاپیریال پر رامنځته کولو تمرکز کړی او زیاته کړې ده چې دې چارې ته د رسیدو لپاره په افغانستان کې د سولې او ثبات ته اړتیا ده. د روسیې بهرنۍ پالیسۍ ښایي چې په اروپا او اسیا کې د سولې او ثبات ډاډمن کول هم په افغانستان کې د شخړې جامع حل ته اړتیا لري. د یو خپلواک سوله ییز او بیطرفه هیواد په توګه د یو باثباته اقتصاد او سیاسي سیستم په جوړولو کې مرسته کوي چې د ټولو د ګټو لپاره خدمت کوي. د روسیې ټاس خبري اژانس ته دغه هیواد د بهرني سیاست مکتوب په حواله راپور ورکړی چې مسکو غواړي اروپا او اسیا کې د سولې ثبات اعتماد پرمختګ او متقابل سوکالۍ ځای وي او زیاته کړې ده چې د افغانستان سیاسي نظام باید د ټولو توکمونو ګټې تضمین کړي او د افغانستان د ادغام لپاره هیواد باید د اروپا اسیا له سیمې سره د همکارۍ لپاره لاره پرانیستل شي. طالب چارواکي وایي په میدان وردګ ولایت کې د راکټ د ناچاو د مرمۍ چاودنې له امله 2 ماشومان وژل شوي دي. په میدان وردګ ولایت کې د طالبانو مطبوعاتي دفتر نن یکشنبه د اپریل 2 د وري 14 په یو اعلامیه کې ویلي چې دغه پیښه تېره ورځ د سید آباد ولسوالۍ په تنګي دره سیمه کې رامنځته شوې ده. په بیان کې ویل شوي چې دغه ماشومانو د راکټ یا د ناچاو د مرمۍ کور ته راوړې وه چې چاودنه یې پرې کړې ده. د یو بل خبر له مخې وړمه ورځ د زابل ولایت د سورغر په سرخکانو سیمه کې
هم د کوچنیانو د یو بل خبر له مخې وړمه ورځ د زابل ولایت د سورغر په سرخوکانو سیمه کې هم د کوچیانو پر یو تراکتور د سړک غاړې ماین چاودنه کړې وه چې یو تن پکې وژل شوی و او 3 نور ټپیان شوي وه. دا په داسې حال کې ده چې د روانې ورۍ میاشتې پر 3 د بدخشان ولایت په تګاب ولسوالۍ کې هم د ناچاودو مهماتو چاودنه کې 2 ماشومان وژل شوي او 15 تنه نور ټپیان شوي وه. افغانستان کې قحطي او بشري کړکېچ ملګري ملتونو د مرستې اندازه نیمایي کمه کړې ده. د خوړو نړیوال پروګرام یا WFP وايي روانه اپریل میاشت کې له اړمنو افغانانو سره د مرستو لپاره څه باندې 90 میلیونه ډالرو ته بیړنۍ اړتیا لري. د خوړو نړیوال پروګرام په افغانستان کې د خوراکي موادو د مرستو اندازه نیمایي کمه کړې ده. د ادارې د یاد د کمښت علت د بودیجې نشتوالی یاد کړی دی. د خوړو د نړیوال پروګرام مشر ډیویډ بیسلي له اسوسییټډ پریس خبري اژانس سره په یوې مرکه کې چې پرون خبره شوې ویلي په افغانستان کې د خوراکي موادو مرستې یا راشن نیمایي کم شوی چې شاوخوا 4 میلیونه خلک ترې متاثره شوي دي. بیسلي ویلي دا هغه کسان دي چې اوس وخت د قحطۍ له خطر سره مخ دي. هغه زیاته کړې چې د خوړو نړیوال پروګرام له زیانګالو سره د مرستې لپاره کافي پیسې نه لري. په افغانستان کې څه باندې 28 میلیونه خلک بشري مرستو ته اړتیا لري. اوکراین جګړه مسکو د مهماتو تولید د پام وړ زیات کړی دی. د روسیې دفاع وزیر وایي مسکو د مهماتو تولید د پام وړ زیات کړی دی. سرګي شویګو د جزئیاتو له ورکړې پرته پرون دا هم زیاته کړه چې د مهماتو د تولید زیاتوالی به روسیه په دې برلاسي کړي چې خپلو جنګي هدفونو ته ورسیږي. د جرمني DP اژانس د خبر له مخې د مهماتو کمښت د روسیې او اوکراین لپاره په یوې لویې ستونزې بدل شوی او لویدیځو متحدینو هم ډیر شمیر پوځي تدارکات د اوکراین په واک کې ورکړي دي. روسیې پولنډ ته د تیلو لیږد بند کړی دی. پولنډ وایي روسیې د روژبا پایپ لاین له لارې دغه هیواد ته د تیلو رسول بند کړي دي. د پولنډ د PKN اورلین چنزای اجرایوي رئیس ډینل اوبیټیک د شنبې په ورځ په خپله ټویټر کې لیکلي چې شرکت به د دې تشې ډکولو لپاره بدیل سرچینې وکاروي. د اوبیټیک په وینا د پولنډ د اومه تیلو یوازې 10% له روسیې څخه راځي. د روژبا پایپ لاین له لارې د روسیې د تیلو صادرات یوه ورځ وروسته تر دې بند شول چې اوکراین ته د پولنډ لیوپارډ ټانکونه ولېږدول شول. درنو لیدونکو د دې ساعت خبرونه تر همدې ځایه چې تاسو چوپړ کې مې درته وړاندې کړل. تر بیا نورو خبرونو خوشحاله شئ. د خدای په امان.